د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي په دغه ولسوالۍ کې د پوهنې او روغتیایي ستونزو شکایت کوي. دوی وایي سره له دې چې په دې ولسوالۍ کې امنیت ټینګ دی، خو د پوهنې او روغتیا په برخه کې هیڅ کار نه دی شوی. دوی له دولت څخه غواړي چې په دې برخه کې جدي پاملرنه وکړي او د کرنې په برخه کې له بزګرانو سره مرسته وکړي، خو دولتي چارواکي وایي ډېر ژر به په یاده ولسوالۍ کې د ښې حکومتدارۍ او نورو برخو کارونه پیل شي. جمیل سپاند رپورټ راکوي. د کندهار میوند ولسوالۍ چې د کندهار د نسبتا با امن ولسوالۍ څخه شمېرل کېږي، یو شمېر اوسېدونکي وایي چې د دوی په ولسوالۍ کې د پوهنې او د روغتیایي اسانتیاوو په برخه کې هیڅ کار نه دی سوی او د ښوونکو میاشتنی معاش هم ډېر کم دی. دوی وایي د کرنې په برخه کې هم له دوی سره هیڅ مرستې نه دي سوي او د دوی ځمکې او باغونه د اوبو د نشتوالي له امله په وچېدو دي. خو د کندهار سرپرست والي عبدالقدیم پتیال وایي په دې ولایت کې د امنیتي مسؤلیتونو د سپارلو پروسه د عملي کېدو په حال کې ده چې وروسته به په ولسوالیو کې د ښې حکومتدارۍ او نورو پراخوي پروژو لمن وغوړېږي. میوند ولسوالۍ د کندهار په لویدیځ کې پرته ولسوالۍ ده چې د کرنې له پلوه هم سمسوره سیمه ده او تر څنګ یې خلک له ښوونې او روزنې سره هم ځانګړې مینه لري. د سختو او تیزو بارانونو له امله سیلابونو د خوست ولایت اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. له تېرې شپې را په دې خوا د خوست په بېلابېلو سیمو کې بارانونه پیل شوي او ښار ته ډېری غځېدلې لارې سیلابونو یا بندې کړي او یا هم په اسانه پرې تګ او راتګ نه کېږي. خو له دې سره سره بیا هم بزګران او عام خلک په دې خوشحاله دي چې له باران سره هوا معتدله شوې ده. نورحال د محمد رسول عادل په رپورټ کې. کڅه هم دروژې په اوګدو او په ځنګړې ډول د اختر پښپو او ورځو کې په خوست ولایت کې هوا ډیره ګرمه او خلک له ګرمۍ په تنګ شوي. خو له تېرې شپې را په دې خوا د خوست په بېلابېلو سیمو کې تیز او تالنده بارانونه پیل شوي او له امله یې درنه سیلابونه راوتلي دي. د همدې سیلابونو له امله ډېری هغه لارې بندې شوي چې ولسوالۍ له خوست ښار سره تړلي دي او هغه خلک بند پاتې دي چې غوښتل یې ښار ته لاړ شي. په بندو خلکو کې ډېری هغه ناروغان دي چې د درملنې په موخه خوست ښار ته تلل او یا هم هغه خزینه دي چې د اختر په ورځو کې د خسر له کورونو پلرګنیو ته تللي وي. دا سیمې خلک وایي که څه هم د سختې ګرمۍ له امله باران ته ځکه خوشحال دي چې هوا یې معتدله کړه، خو ډېر او دوامداره سیلابونه یې د تل لپاره ژوند ګواښي او له ګڼو ستونزو سره یې مخ کړي دي. دوی له دولت غوښتنه کوي چې په مهمو او یا هم خطرناکو ځایونو کې د پلونه جوړ کړل شي. د خوست ځایي چارواکي هم مني چې د خوست اتو یا نهو مهمو او خطرناکو ځایونو کې د پلونو جوړولو ته ډېره اړتیا ده. د دوی په خبره چې دا ستونزې څو ځله مرکز کابل ته رسولي او د حل لپاره ژمنې هم ورسره شوي، خو تر اوسه نه دي حل شوي. د نړۍ خبرونه به هم وروسته وړاندې شي. بیا هم ښه راغلاست. د سوریې په پلازمېنې دمشق کې په تازه نښتو کې شاوخوا 50 کسان وژل شوي دي. ویل کېږي له دې څخه ډېرې د دولتي توکونو په درنو ځمکنیو او هوایي بمبارۍ کې وژل شوي دي. سرچینې وایي چې بشر الاسد غواړي پلازمېنه د مخالفینو له شتون څخه پاکه کړي او ښایي دا جګړه نوره هم زور واخلي. له سوریه څخه پر رسیدلو ریپورټونو کې ویل شوي په دمشق کې د پنجشنبې په ورځ هم نښتې روانې وې. د دې ښار پر جنوبي سیمو باندې دولتي زرخي الوتکو توغندي وغورځول او د سپکو وسلو ډزې وکړې. دا پر دمشق باندې د بشار الاسد د ځواکونو د ولکې د غځولو نوې هڅې دي. د اسد ضد فعالینو ویلي دي چې په وروستیو نښتو کې لږ تر لږه 30 کسان وژل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې ملګرو ملتونو ویلي چې په سوریه کې د رژیم لخوا ځینې کارول شوي وسلې ښایي د ایران لخوا د اسد پلوي ځواکونو ته ورکړل شوي وي. په همدې حال کې د سوریه د بشري حقونو سازمان ویلي دي چې د سه شنبې په ورځ هم په ټوله سوریه کې 250 کسان وژل شوي وو. په هند کې د سیلابونو له امله لږ تر لږه 20 کسانو ژوند له لاسه ورکړی دی. دا په داسې حال کې ده چې په زرګونه نور د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. رپورټونه وایي یو شمېر کسانو د بامونو په سر سرپناوې جوړې کړي او د نیمه پوځیانو د ژغورنې ځایي ډلې هڅه کوي چې دغه کسان له سیمې څخه وباسي. د هند په شمالي ایالت راجستان کې موسمي اورښتونو لږ تر لږه 20 کسه وژلې او لسګونه زره نور یې د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي. د سه شنبې ورځې راهیسې په مرکز جیپور کې سختو بارانونو د خلکو عادي ژوند ګډوډ کړی او په یو شمېر سیمو کې سیلابونه راوتلي دي. شاوخوا 20 کسان د سیلابونو د راوتلو له امله د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. د دې میاشتې په لومړیو کې 24 د هند په بل شمالي ایالت اتراکند کې توپاني بارانونو ځمک ښویدنو او سختو سیلابونو له امله مړه شول. د راجستان د هوا پیژندنې اداره وایي دا په څه باندې 10 کلونو کې لومړی ځل دی چې جیپور د دا ډول اورښتونو او سیلابونو شاهد دی.
په خپله په ښار کې لږ تر لږه یې لس کسه وژل شوي چې یو شمېر یې د کورونو د پرېوتو له امله ساور کړې ده. د جون په میاشت کې په آسام ایالت کې لږ تر لږه ویشت تنه سیلاونو مړه کړل او له یو میلیون ورپورته کسان یې د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي وو. سپورتي خبرونه هم لرو، خو هغه به هم له لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. ډېر قدرمنو لیدونکو، اوس هم زما همکار زمرری عباسین په استودیو کې دی او تاسو ته به سپورتي خبرونه وړاندې کړي. عباسین جان، استودیو ته په خیر راغلی. مرزا جان، تاسو او درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. بیا هم خوښیم چې له درنو دوستانو سره په استودیو کې. مننه. نن مې روانی کو وایي چې کوم مهم خبرونه لري. مرزا جان، په خبري سپورتي خبرونو کې البته له موږ سره د آریانا د بلخ څخه یو ریپورت دی چې د آریانا بلخ فوټسال لوبډلې توانېدلې ده چې نیمه پای لوبې ته له پیدا کېږي. دغه ورځ د افغانستان د کرکټ لوبډلې دیارلس کسیزه لوبډله اعلان شوه چې په راتلونکو څو ورځو کې به له آسټرالیا سره یوه لوبه ولري. او دغه ورځ وروستی خبر هم له بهر څخه دی چې د سویلي افریقا لوبډله توانېدلې ده چې د جدول په سر کې اوسي، البته د ټیسټ سیالیو. نو لیدونکو په تمه نه پرېږدو، مهرباني. مننه کوم. د آریانا بلخ فوټسال لوبډلې له ګولونو په یوې ډکې سیالۍ کې د کام تلویزیون لوبډلې ته په ماتې ورکولو د رسنیو ولایتي سیالیو نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړه. دغه سیالۍ چې تېره شپه په مزار شریف کې ترسره شوه، د آریانا بلخ لوبډلې 8-3 بریا خپله کړه. په نیمه پای لوبه کې به آریانا د بلخ د آرزو تلویزیون لوبډلې سره مخامخ شي. دغه سیالۍ چې د روژې په مبارکه میاشت کې پیل شوي، هره شپه یې یو زیات شمېر نندارېان سیل ته راځي. د استرالیا د ملي لوبډلې پر وړاندې د افغانستان د ملي لوبډلې د سیالۍ لپاره د افغان لوبډلې نوملړ اعلام شو. د افغانستان د کرکټ بورډ چارواکو د یوې اعلامیې په خپرولو سره د استرالیا خلاف یو ورځنۍ نړیوالې سیالۍ لپاره د افغانستان دیارلس کسیزه کرکټ ملي لوبډله اعلام کړه. په لوبډله کې د تیر په څیر یو ځل بیا حمید حسن نه لیدل کیږي. د کرکټ بورډ چارواکي وایي د دغه افغان خلاصي تیز توپ اچوونکي په اړه چې هغه به د 2012 کال نړیوال شروریز جام کې د ګډون لپاره ځان چمتو کړي او دوی نه غواړي چې یو ځل بیا د استرالیا په وړاندې له فزیکي ستونزې سره مخامخ شي. د افغانستان کرکټ بورډ د نوملړ له مخې په افغان کرکټ ملي لوبډله کې کپتان نوروز منګل، مرستیال کپتان محمد نبی ساخیل، وکټ ساتونکی محمد شاهزاد محمدی، کریم صادق، نورعلي زدران، اصغر ستانکزی، سمیع الله شینواری، ګلبدین نایب، دولت زدران، شاپور زدران، عزت الله دولتزی، رحمت شاه زرمتی او محمد سمیع آغا شامل دي. او د پای خبر دا چې د سویلي افریقا کرکټ لوبډلې پرون په لارډز میدان کې انګلستان ته په درېمه 15 ورځنۍ یا ټیسټ لوبه کې په 150 ماتې ورکولو سره په ټیسټ لوبو کې لومړي مقام ته ورسېدل. د لارډز له لوبې له ګټلو وروسته د کرکټ د نړیوالې شورا په نوملړ کې سویلي افریقا د 100 پوائنټونو یا نمرو په ګټلو سره لومړی مقام لري. له دغې ماتې وروسته د انګلستان لوبډله د 112 پوائنټونو په درلودو سره دویم ځای لري او استرالیا د 116 نمرو په اخیستو سره په درېم مقام کې خپل ځای لري. درنو لیدونکو، سپورتي خبرونو مو هم دومره او د هوا حالات عادل شیرزی در وړاندې کوي. له ملتیا مننه. د آریانا تلویزیون درنو لیدونکو سلام، اوس هم پام کړئ د هوا د حالات وړاندې وینه ته چې سانتي ګریډ په کچه اټکل شوې دي. په پلازمینې کابل کې سبا آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 3.3 ټیټین نونس. هرات کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 4.3 ټیټین نونس. مزار شریف هم همداراز آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 9.3 ټیټین 28. جلال آباد هم آسمان شین ده، تودوخې لوړه درجه 2.4 ټیټین 28. او په پای کې کندهار هم آسمان شین ده، تودوخې لوړه درجه 4.4 ټیټین 25 درجه سانتي ګریډ په کچه اټکل شوې ده. له ملتیا مننه، شپه مو په خیر. خپلو همکاران او اولو تاسو لیدونکو څخه په مننې سره زموږ د دې مهال خبري سرویس ته هم دې ځای پای ته ورسېده. تر بیا مو علامل، شپه مو بخیر.